السلام علیکم کے بی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید ملگرو. نن چو پروگرام دے یمن کو کنو رولی تو سے بوتا تو بوڑیو کو تو سی بوڑے انجوائے کے او ویڈیو لائک کے ویڈیو شیئر کے چینل سبسکرائب کے موڈ خوری کو تو سی بھائی ویڈیو لائک کرے نہ ویڈیو چینل کرے نہ چینل سبسکرائب کرے نہ ویڈیو شیئر کرے او کسون بترا رشی کسون بتا اوشی او ویڈیو آتا خب انجوائے با دی انجوائے کی نا دینا رول خالق نوستی مست اوشی چینل سبسکرائب کی کے بی کے بیوٹی میٹ تا بک رسما شیپ دیں ہاں گبران دے ہاں یہ خیر دے باسی او اس میں ضرور میر دیں پیاز دے میٹتے چې مولانا صاحب ته مې ویل سره درخه له پخه وړه خو ته په اخ کې پخه کې لګیا یې سره درخه دا سي بس بس وو چې بس کاټه غاد مشترا مشترا د رخه بس نه نه مولانا صاحب کوم دی نو ما خو نه روسي چې هغه هغه ګوري وډه وډه ګوري صبور سه مفتي عبد الصبور سه مسله دا وکړه چې کني چاسه چې زړه ګوډ نو هغه لکه کوی نه کیږي نو موږ سره خو دې خو نه ویل چې بچا باندې ګوي کو ځان ته بده کو نه او چې کوم دی نو بچا سره زړه ګوډ مر کون بي روډ دې بچي ته کوګري ګرام او الو لي لگڑ بگڑ وہ علم دبو دے روانے بھائی اتے لگڑ بگڑ خطا کیسے جان لے پائے میں مولوی نے پوچھا کہ یہ تو صدا دو درنگ دبو دے دا دو اوس دتا بگور دی چے دا چکور سا پا اوڑئی کدا سا پا ونا بس دا دیو میٹو سپا دے نہ اڑی کی دا شی غسر اس علم بھی کنا مست سپا تا او چې کوم دی هغه سره آیا مدا پر کوم په لګا هغه مرتي دی کیدا شي سو یو تو کې او کی تو می تو کې او دې لري موږ هغه چې کوم دی هغه بزتی نو غو شا خبره او غلا او چې کوم دی نو چې گواہی ما کوي نو گواہی کا څو گواہی کوي نو بیروشه زبو ته خیر پیسې ورکما په موږ ته پچا باندې گواہی او چا دی مو خو به چې څو پچا باندې گواہی کوي هغه ګوري وړي مټ او بس ټول کوم دی ویډیو ګوره شا په ماشه مختلف کی مات نہیں
ابلے پورنے سو میٹر اتلو کنا پرانے پلاسٹک اترو گستو خوانے اوتا گاروڑی دس خروکان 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 سپیشل پریش مول نوہری تے پجل کی مو باندھا پرس کرو تو اے سی کرو تو نوشری پیزا پتو پولا مو باندھا کا گیت دا کر بدل دے پورا پھر ہو گیا کیا بار ہو رہا مو باندھا کا سب تو پنجر کے ٹھیک ہو مو تا وزن نوڑا چن گزی دا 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 کازے دی کا کوڑ کی یاد کی ڈاڑی والی جدی پوچھنا رہا ہوا تما سر تیار تھا ویا کو کون دی ڈاڑی والی کو دا نو بیل سے او مئی پستا او پستا کاجو او سلوش جو تا نہیں پر تے زگرام لازم کی نہیں پر دی کہ کیلو نے بھی خوب پاپ خوب بولا پر دے بھی نا اس کیلو چرول سے بعد میں بھاگو شی یا گڑی پکی ہو شی اوی نہ لو گرمی دا دا سے گرم سامان نو ہے نا گرم سامان کون سے گرم ہوئی سے ہوش ماش ہو کی جی رہتا کہ ولا نہ کہ گرم بلر سے الا لو کنا کوٹی پکا ہو سو بس چکن دے پتوا جو نہیں چھلا چے گا چے گوائے دے پر زون نہ کا کو سپورٹ خراچا بچا گا وہی کہو چے مطلب بڑے خاطر دی کم گاٹ رہا ہوں جی پتہ مجھے بتاؤں پیتے ہوا خبر ا مسکراہٹ مسکراہٹ خندہ موتر بٹول اسپیشل سبیر داتا مجھ ڈیل مسکوتی مجھ سنے دی پروگرام کے بس سبیر دا مسافری خبر ہی السلام وہ ہمارا ویڈیو بالا دا بس خالق رولو گوئی کرنا فوٹوگرافر
دا فوټوګرافر دی څو پړون وبسې ته یې پری وې د څو وبسې هیلپ وسکی مزاوړه دا جونی بکروان دی میٹ دا لکون دے ویلی نکی نی ہاں چکنے صحیح او خورو پہن اولا کہاں اولا کہاں مدلی دکی نا ہوا کنا سلطان صلاح الدین سلام مختار الدین اغلی پورا چوکڑی نویرا کا زور دے پور تالا کا کیسے چل لو دا چې څنګه په شناختی کارت کې د مکمل اخ کا سره تر اوسه پورې تر پکولا پورې اخ کا سره شوګر دې پورا شوګر ونه خيږي بجا دا بجا دا بجا دا